بسم الله الرحمن الرحيم موږ نه بعضې ملګري دا تپوس کوي چې کنې په فیسبوک باندې دوه درې قسمه سیزونه روسي هغې حل بعضې وخت یې موږ سره نه وي بعضې وخت چې دی نو هغه موږ ډېر زیات شش و پنج کې مبتلا کړي هغې کې اولنۍ خبره دا ده چې مثال تور سره یو کس په خپل پیج باندې یو توسپیر خیژوله ده او هغه توسپیر په دې طریقې سره ده چې په هغې باندې یوه بهترینه دعوه لیکلې ده موږ هغه دعوه باندې اعتراض نه وي چې کنې دا دعوه غلطه ده معاذنا الله من ذلک چې موږ هغه دعوه باندې اعتراض وکړو بلکې هغه دعوه ډېره زبردسته دعوه وي مثال تور سره لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین یا مثال تور سرا ادينا الوا الحمد لله رب العالمين سورة اخلاص وغيره دا دوبي خو لیکن اموجا اعتراض بدي خبري بونده ده چه دغه ادم را زبردست دعو سرا ایوا نکتا لیکلی وی چه کچه تا دو دعو ده پینزو کسانو تشهر کا نتو تبو پلاسو ریزو کی خوشخبری ملوشی او کچه تا ده دا دعو چه ده نو شلو کسانو ته شعر نکا نو په دې صورت کې به ته چې دی نو په تکلیف کې مبتلا کیږي تو ته به دو بدخبري ملوېږي زه دغې خلکو نه یو سوال کومه اسلامک پوینټ آف ویو سره چې او د الله ولیونو اسلام صرف او صرف یو کلیک ته پاتې شو اسلام صرف په یو کلیک باندې تو ته خوشخبری دیر کوي تو ته جنات دیر کوي چې ته یو بټان کلیک کې نو هغې په ذریعې سره چې دی نو ته جنات ته راسې بیا دا خبره بعضې خلک دا میایي چې که تو یې الله سره محبت وي یا رسول الله سره محبت وي نو ته به یې شعر کې زیاده سے زیاده شعر کړو اور اگر آپ کی محبت نه ہو تو شعر نہیں کرنا آیا ای تو محبت صرف شیر کیدن تا صرف لایک کیدن تا صرف کومنٹ کیدن تا پاتے شو دا سمرا دے افسوس خبر دے و مسلمان دے پورا چی و مسلمان چی آغا ای نبی علیہ السلام امتی دے آغی تے قرآن وندی کی کتاب ملو شوے دے آغی تے حضور صلی اللہ علیہ وسلم وندی کی جامع احادیث ملو شوے دی او آغا صرف او صرف پا یو کلک لایک په یو لایک کیدنې یو کومنټ کیدنې یو شیر کیدنې باندې هغه خوشخبری هم ورکوي هغه په دې باندې چې دی نو مثال تور سره یې جنات بشارتونه زیری ورکوي هغه په دې باندې الله سره یې محبت دوې کوي آیا محبت یې الله سره په دې خبرو باندې ده چې ته یو کلیک وایې ای تو دې ږیره خریلې وي ته دې نعوذ بالله غلط کارونه کوي ته دې چې دی نو شروبونه وایې ته دې حرامو ارتکاب هم کوي خو چې ته یو کلیک وایې نو ای تو یې الله سره محبت شو او چې کله تو کلیک نه وي والی نو ای تو یې الله سره نفرت دی نعوذ بالله دا محبت خو ډېر اسان شو بی بیا خو په دنیا کې هر یو کار کوه هر یو غلازت کوه هر یو غلط کار کوه او هغې چې دی نو انجام ای هغې آخري خاتمه چې دی نو دغه حساب دی چې مثال تور سره یو کلیک ووایه بس ای تو یې الله سره محبت دی دا ډېره غلطه خبره ده څوک چې دا کوي هغه په دې باندې ګنمګوریږي باقاعده اسلام یو مذوق نه دی اسلام یو مذهب دی اسلامي اقدار ای دې تحفظ ای موږ زمداری دا موږ به انشاءالله خپل ظلونه ورکوو خو اسلام تحفظ به کوو لهذا ای دې خبرو نه ځان وساتې دویمه خبره په دې کې بعضې صورتونو کې دا کیږي چې په ورځې باندې دې الله نوم وي کله په پراټې باندې دې الله نوم وي په روټې باندې دې الله نوم وي یا مثال تور سره بعضې صورتونو کې چې دی نو داسې هغه وي چې په خشتې باندې په ګټې باندې الله نوم وي یا په ټماټر باندې نو ای دی جواب دو ده چې الله تعالی ذات هغه ډیر زیات لوی ده ای الله تعالی ای عظمت شان اندازه لګونه مشکله ده الله تعالی دمره لوی بچو ده دمره غاټ بچو ده چې هغې اندازه ای انسان واس کورم نه ده چنانچه حضرت موسی علیه الصلاه والسلام ته چې کله ای دی خبری اغا وشو چی مثال تور سرا
حضرت موسی علیہ الصلات والسلام تا ی اللہ تعالی طرف نہ دا التجا ولا بلکہ اللہ تعالی حضرت موسی علیہ الصلات والسلام اللہ تعالی نہ درخواست کو چی اللہ امود قوم دا غوڑی چی دو تو علانیہ طور سروی نو اللہ تعالی و توی چی دی غره تو گورا ز دی غره باندې چی دانو خپل آغا کوما پا آغی صورت که کچی تا دو غار تینگ شنو پویشه چی کنی دو انسان بوی دی خبری تو قط ولی ریچه آبو مو پوینی خل بهر حال آغا واقعه دی را اجدادا خوی آغی خبرو نا اندوزا لگی چی اللہ تعالی ذات آغا سمر ویچت ذات ده سمر عظمت ولا سمر تقدس ولا ده حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائی چی البعرا تدلو علی البعیر والأقدام على المسير فالأرض ذات جبال والسماء ذات أمواج والأبحار ذات أفواج كيف لا تدل على السميع البصير يعني على الصانع الخبير على الخالق المالك الرازق يعني الله تعالى ذات أغا دمر عزمت ولا ذات ده چه أغا إدي خبر محتاج نده چه تا مثال طور سر پا تمتر بوندی بخوی دی مطلب داشو چه کلا کلا پا میشی بوندی کلا کلا پا یو فطری سیز بوندی صلیب یا بل سشی ناش خوی نو آیا به صلیب برحق شو نعوذ بالله نا بلکه اسلام چه کم تعریف مشتی الله کرده آغی تعریف بوندی مجا آمن و سلم نده و دا خبری دا چه دنو نده که و نا پکور بلکه موجا تا مدرنیزم پا کار ده چی موجا پا آریو شیکی نویوال رو ولو موجا اسلامی آغا چی دهنو آغا دی خبری تا پریشله ده چی میسول طور سر حالا پا ملتی بوندی اللہ نم رولو حالا پا دی بوندی رولو حالان که چی دهنو دو غیر مذهب چی دی آغای موج ندیر مخ کلوڑو اللہ تعالی دی موجا طولو تا پا دی بوندی عمال توفیق رو کی آمین آمین.